سلامونه د 2015 لسم کال د مارچ میاش 19 نیټه په فیسبوک ناسپی یو خبر خپور شو چې د کابل په شای دو شمشیره سیمه کې یو خزی قران سوځولې او د دین سپکاوی کړی دی. د همدې خبر له خبرېدو سره د کابل له هرې سیمې لسګونه قهرېدلي ځوانان راټول شول او دا پیغلې په کاڼو ویشتله، موټرې پې وخېجاو او اورته یې واچوله او بالاخره د کابل په سیند کې هم وغورځوله. خو وروسته معلومه شوه چې دا پیغله فرخنده نومیږي، د اسلامي احکاماتو پابنده وه او د قرآن سوځونې خبرې جالي وو. هیچا فکر نه و کړی چې په سوشل میډیا د جالي او ناسم خبر د خپرېدو له امله به دومره زړه بوږنوونکې پیښه رامنځته کیږي. د سوشل میډیا زمانه ده، هر څوک غواړي ځانونه له تازه پیښو خبر کړي. فیسبوک، ټویټر، انستاګرام او یوټیوب د ځان خبرونې اسانه وسیله ګرځېدلې ده. له دې اسانتیاو سره سره په سوشل میډیا کې د جالي خبرونو خپرېدل په لوی سرخوږي بدل شوی. خو څنګه پوه شو چې خبر جالي او ناسم دی؟ راځئ نن په دې ویډیو کې په همدې اړه خبرې وکړو. په 2013 کال کې د ساینس په نوم یوې تحقیقاتي ادارې د جالي خبرونو د خپرېدو په اړه یو ژور تحقیق وکړ. دوی له 2006 کال څخه تر 2010 کال پورې 125,000 داسې مقالې ولوستې چې د 3 میلیونو کسانو لخوا په خپلو فیسبوکونو او ټویټرونو کې شریکې شوې وي. دوی په دې تحقیق کې وموندله چې د عامو خلکو ترمنځ جعلي خبرونه د اصلي خبرونو په پرتله ډېر خپاره شوي دي او خلکو هم دا ډول خبرونه تر نورو ډېر خوښ کړي دي. په دې خبرونو کې زیاتره سیاسي جعلي خبرونه وو. عموما جعلي خبرونه دوه ډوله خپرېږي، یو داسې خبر وي چې هیڅ حقیقت نه لري او یو چا یا ډلې د خپلو ګټو لپاره د یوې اجنډا له مخې ترتیب کړی او خپور کړی وي. د ناسمو جعلي خبرونو جوړونکي زیاتره وخت د خلکو له عاطفې او ملي احساساتو څخه استفاده کوي او له ځانه یو خبر جوړوي. دوی بېلابېل اهداف لري. ځینې په سوشل میډیا د خپلو تعقیبونکو د ډېرولو موخه لري، ځینې د خپل مقابل شخص یا ډلې د تضعیف هڅه کوي او ځینې ښایي د خپل ځان یا ډلې د محبوبیت لپاره جعلي خبر خپور کړي. د څه موده مخکې د افغانستان مشهورو رسنیو دغه انځورونه خپاره کړل چې د سالنګ تونل کارونه په چټکۍ روان دي او ژر به بشپړ شي. ورسره جوخت ګڼو حکومتي مسؤلینو هم دا تصویران خپاره کړل، خو له لږ ځنډ وروسته معلومه شوه چې دا انځورونه د عراق دي. همدا جعلي خبر دی. ډیر وخت دولتونه هم دا ډول خبرونه په خپله په دې نیت تولیدوي چې یو بله حساسه موضوع پرې پټه کړي یا د خلکو پام ترې واړوي. دویم ناتکمیل جعلي خبر داسې وي چې حقیقت لري خو د خبر بڼه تغییر کړی شوی وي یا په خبر کې کموالی یا زیاتوالی راوستل شوی وي، لکه یو څوک له یو بشپړ خبر څخه نیمه خبره راخلي او د خپلې حریف ډلې په مقابل کې پرې د خلکو احساسات راپاروي، یا یو سم انځور په داسې بڼه ایډیټ کړي چې د خلکو لپاره حیرانوونکې او نوی وي، لکه دا انځورونه. همدا څه وخت مخکې په فیسبوک د استاد سیاف د مړینې خبر خپور شو. ډیرو مشهور شخصیتونو یې د غمرازۍ پیغامونه هم خپاره کړل، خو په پای کې معلومه شوه چې خبر جعلي دی. په دې وروستیو کې یوه ویډیو خپره شوه چې خودلې په مکه معظمه کې د لومړي ځل لپاره واوره شوې ده. دا ویډیو دومره خلکو شیر کړه چې حتی د حرمین شریفین مسؤلین مجبور شول سو وایي دا خبر جعلي دی او په مکه کې واوره نه ده شوې. پر مختلل ټکنالوژي او تخنیکی وسایل دومره پراخه شول چې وز اصلي او جعلي خبرونو ترمنځ توپیر کول هم ډیر ستونزمن شول. خو بیا هم ځینې لارې چارې شته دی چې معلومه کړو خبر کره دی او که جعلي. که چیرته تاسو خبرونه له سوشل میډیا لکه فیسبوک یا ټویټر له لارې تعقیبوئ، نو تر ټولو لومړی باید د خبر خپرونکی وپیژنئ چې څوک دی، یعنی په دې پوه شئ چې دا شخص خبریال دی، د کومې ادارې ویان دی، ټولنیز فعال دی او که کوم بل مسؤل شخص دی.
که د خبر خبرونکې پیژنه چې باوري شخص دی نو ځان په دې هم یو څه مطمئن کوي چې یاد شخص د خبر رسونې په برخه کې څه ډول تاریخ چلري. مثلا ځینې مشهور اشخاص هم د پروپاګندې یا تبلیغاتو په موخه خبرونه خبروي، خو وروسته معلومه شي چې خبر هیڅ ډول حقیقت نه درلود. که داسې اشخاص چې په تیر کې خبرونه ناسم ثابت شوي وي باور پې مه کوئ. له دې وروسته معلومه کړئ چې خبر څه وخت پور شوی دی. که خپرونکی خبریال وي، آیا سرچینه یا د خبر ورکوونکي نوم یې پکې یاد کړی که نه؟ کله کله په فیسبوک یا ټویټر کې یو خبر له زګونو خلکو خپور کړی وي او اصلي خپرونکی معلوم نه وي، دا معنا نه لري چې خبر ګواکې حقیقت لري. په داسې حالاتو کې باید هغو معتبرو ادرسونو ته چې تاسو پې باوري یاسئ سر ورښکاره کړئ. که هغوی خبر خپور کړی و نو خبر سم دی. مثلا که چیرته په یو خبر شکمن شوی ګوګل ته لاړ شئ او د خبر یو مهمه جمله پکې پیسټ یا یې ورواچوئ. که چیرته باوري او معتبرو ادرسونو دا خبر خپور کړی وي نو ګوګل به یې درته حتما مخې ته راوړي. که هیڅ هم پیدا نه شول یا باوري ادرسونو نه و خپور کړی، باور پې مه کوئ. بله ستونزه د فوټوشاپ ده. موږ هره ورځ د فوټوشاپ شو انځورونو سره مخ کیږو. دا انځورونه کله یو چاته د تبلیغاتو لپاره کارول کیږي او کله یو چاته د توهین لپاره کارول کیږي. د جعلي انځورونو د معلومولو لپاره باید تصویر ډاونلوډ کړو، بیا د ګوګل دې برخه کې ورواچو، راښکاره به شي چې تصویر اصلي دی او که جعلي. نن سبا په افغانستان کې د جعلي اعلامیو او مکتوبونو په خپرولو ډیر خلک تیر وزي. مثلا دا مکتوب څه موده مخکې خپور شو چې پکې ویل شوي طالبانو د نجونو د زده کړو لپاره اجازه ورکړې ده، پرته له دې چې د دې خبر کرهوالی معلوم شي لسګونو خلکو له خپلو ادرسونو خپور کړ، خو وروسته اړوندو ادارو دا مکتوب جعلي وګاڼه. د داسې اعلامیو او مکتوبونو په لیدو سره سمدستي د اړوندو ادارو ویبپاڼو یا د سوشل میډیا ادرسونو ته سر ورښکاره کوي. که هلته مو جزئیات پیدا نه کړل نو باور پې مه کوئ. په دې هم باید پوه شو چې ډیر جعلي خبرونه، اعلامیې او مکتوبونه په خپله د دولتي ادارو له خوا هم جوړیږي او بیا یو نامعلوم ادرس څخه خپروي. له دې کار څخه دوی بیلابیل اهداف لري. مثلا دولت غواړي په ځینو خبرونو د خلکو حساسیت معلوم کړي چې څه ډول غبرګون ښیي، سو د خلکو غبرګون ته په کتو د اړوندې موضوع په اړه تصمیم ونیسي. ځینې وخت دولتونه په جعلي خبرونو د خلکو احساسات هم کنټرولوي. مثلا دولت یوه پالیسي اعلان کړي، خلک غواړي د یادې پالیسۍ په ضد مظاهرې وکړي او څه غبرګون هم ورسره وښيي. په همدې وخت کې دولت یوه جعلي اعلامیه یا مکتوب د خپلې پریکړې خلاف هم ترتیبوي سو خلک پرې آرام کړی شي، خو له څو ورځو وروسته بیا هماغه اعلامیه یا مکتوب په خپله ردوي او وایي دوی پورې هیڅ ډول اړه نه لري. نو په ټوله کې پر هغو خبرونو باید 1% باور هم ونه شي چې د خبر ترلاسه کولو سرچینه پکې نه وي ذکر شوي. حتی په هغو خبرونو هم باید شک وشي چې سرچینه پکې ذکر شوي. جعلي خبرونه زیاتره وخت د تازه د خلکو احساساتو او عاطفې سره په تړلو موضوعاتو خپریږي. کله چې جعلي خبر تر سوشل میډیا ورسیږي بیا نو هر څوک هڅه کوي چې نور ترې ژر خبر کړي او هغې له خپلو ملګرو سره هم شریک کړي. د دې په ځای چې د خبر کرهوالی معلوم شي د ورځې تر پایه تر میلیونونو خلکو رسیدلی وي. نو مخکې له دې چې عاجل خبر کاپی پیسټ یا له ملګرو سره شریک کړئ لږ انتظار ورته وکړئ، معلومه کړئ چې خبر اصلي دی که جعلي او بیا یې د خپرولو په اړه پرېکړه وکړئ. دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو، هیله ده ستاسو خوښ شوي وي. که خوښه شوي مو وي زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو، د الله په امان.